اسماعیل شاهد په ولایت کې نه په بریډ فورډ کې د پختون پلټون کې نو ګورم چې چرته راته پختون ښکار شي چې یو څو خبرې ورسره وکړم دا ځای خو دلته خو پښتانه ډېر زیات دي خو ټولو پتلونه اچولي دي پته یې نه لګي که نه اوس پته نه لګي چې پښتون کم یې دی خو د شکل نه به لږ اندازه کول غواړي ما خیال یې جوړم دا دی چېرته په انګریز ور ټوپ نه کوم السلام علیکم جی السلام علیکم جی څنګه لې جی طبیعت خره جی ټیک ټاک یې جی خیر خیریت یې جی نامم سره جی محمد عادل محمد عادل د کوم ملک یې د پاکستان یې پاکستان یې جی د څومره مودې نه دلته یې جی تقریبا کال مې وشو کال دی وشو دغه ته څنګه راغلی بلې انګلند ته څنګه راغلی مور او پلار هم دلته دي کس څه کړې مانګیتا یې مانګیتا ری واده دې کړې دې چا سره خزیرا غوخته خزیرا غوخته ها جی نه زه پوه نه شو مطلب دا دی چې ته ښځې د دې لپاره وه چې تا سره واده دلته وکړي که نه پاکستان کې دې واده کړې نه ښځې راغوښتې یم وادي راسره کړې دلته کې راغوښتم نو بس دلته کې اوس کار کوو فیملي مو د یو رنګ خلک دلته دغه نو ښځې دغه ده د دې ځای ده که د دې ځای ده نو تا د دې ځای ښځې سره واده کړی دی پاکستانۍ ده خو لکه دلته کې پیدا شوې ده لویه شوې ده نو هغه مطلب دی چې لکه دلته لویه شوې ده هغې سره دې واده کړی دی نو تا هغې سره ټایم څنګه پاس کړی تعلیم معلیم سبق خو به دې ویلې بس څه لږو نه مې ویلې دی هلته گزاره مزاره نو څه بس گزاره هېڅ داسې خاص دغه نه ځکه چې څه کار ما وروکړو نو پیسې به نه ټولې هغه والي ښځه ته نه والي پیسې بس هغې اکاونټ لذي ځکه اکاونټ مې هم نشته داسې نه نو تا ته چا ویل چې ته د برټش نیشنلټي والا سره واده کوه د پیسو د پاره دی واده کړی ما خو دغه د پاره کړی چې را انګلند دی او دغه دی پیسې وای پکې دغه د پاره بس مال لاله چکو تا لالچ کړی دی په کډ دی رقم چې کله لاله نه وې کړو دا حل بد نه وې نو بس دا خو به د خیر سره ک الله کړی خیر استا بد بد اورز یوس نو اوس خو بد اورز دی ځکه چې کمبل زنی ولې ما نه نو د تیختی لار دی نشه جو تختی نو ست تیختی لار څه ده ک تیختی لار ونه خو به تختی نه بس دغه شان جون تیرو بس نه نو پکار دره چوس پاسپورت دی چا سره دی پاسپورت خالي سره دی هر ساغي خي کنه پاسپورت هم نه غشته هر ساغي خي کنه دا خو ته مله دی بس غر کې به مکمل غر کې نو دا به څه چل کېږي د څه کې چې ته د جاس پای پورون خلوزان پاکستان ته ورسه نو دا سه په یو صورت باندې کېږي بس کدا غي لو مر سره ختمو مو که ختم کوم بیا ولته کلی کې ناسې مونږ بس نه چې مله ته یو تخت نو مطلب دی چې لکه تخت دی خو دې شي کنه تخت دی شي خو بس لکه ځان اوس دا کړې دی ورته لا اوس کلی وطن خلکو ته دا ویلې چې ما چې دی نو لندن کې په لندن کې ما چې دی په بریډ فورډ کې چې دی واده کړې دی او زما قضا برټش نه نو دا یې نه خبر نه نو خبر نه خبر نه چې دلته راشه ما مرګ دی لیونی دی ما چولې دې مې لا سړې دا سره روان دی لکه چې چا خ ډبولې کنه په خوده به اول مال خونه کې دا خزي دل دیزي نو وحال وال خو کوي خو چې لگا متا صدقه مغه کوي وای والم کوي هغه وته دې ظالمه په شرمونه به شرمه ګوره وته دا داسې کوي ورته یاره بس پدیا گزارونه کې ورته دلته ګوره اخر پښتوني ما تا باندې خو به انګريزان اثر شي خو کله ما مازغو کار پرې خو زه ګوره به پاکستاني مزه زه چې یو ځل هاي کوم نه مې هاي کړی دا غم نه ګنټول غم نه دا خدای نیک بخت دینه خدای مکمل ان دوانه جوړه کړی دا غم د لاسه دا واره د کو زما بس پروردگار دې څو په خدای د بار کې زما در باندې ورو سو دي سبزی مبزی می غشتا بس بخلی انتظام می انتظام وکړو خط سبزی پس نه صبر وکړه ته ما زه دوه درې خبرې کوم دا وخت بشي غم ټپه د غم ټپه خو بکولې شه زما خو ګرور نه را دی راته د ټپې کنه نه د غم ټپه دې ټایم کې وبته چې دین نو د غم ټپې کې دا څه کې کټه پیرا درته لیکینو کدر ته مې کړی و دا نه درځي بالکل با ټپې ما پیار سی را نه ریکړي نو مور او پلار له سم میسج ور کول سه پاکستانان له سم میسج خور کا یاره زو تصور کما او نه څه خبري او کو ته چاغي لګه ملو کې بيستا خبرو یاره بس مور او پلار له سو ما دک مال خو جڑا را دی وی دی وخت کې اوسې دا غي را تر دی دا دین خو هغه جون خو دا کوم اوس جون چي دی نه مطلب لکه ته اوس دا وی چې لکه نور خلکو له خدا نصیحت وکړه کنه چې خدای او دې ټولې ته ګوري چې دا داسې غلط کارونه کې دا خو ورته وای کنه بس نصیحت دا یاره بس ما خو غلطی کړی دا او دا رونو بایګان لومه چیرې په دې لالچ پانی چې دلته کوم راضي داسې دی نه راضي ځکه چې حالات مال دی وګوري بس نو والله زه دم خپه کم یار ما خو زه خو قسم نه ما دا سوچ کولو چې من دلته زم ځان لا لګور ما کچر ته داسې خدای برټش را باندې پیخه کنه په دونه دی کنه که زما منه دا کار ته ځکه مکو خخه چې به زما غو نه حال بدی او کله شي زمانه خراب حالي لکه زما بم سرګنجې کړي دا به دا به د نشکولې ټول دا سه دا سیمانه شکر زه یار زه دا دا سه یار په مخه دي قزه شاب سبزی نه سو اسه نه سر خو د لګنجې کړي دا نور څه چل جاته رونه کی